دي مونږ دې جنگ کو او ګټو با ٹھیک شو دا ټول د خبر پښتونخوا دا څومره د پولیس ونان دي او د څومره افسران دي او د څومره عوام دي د ټول سره ان شاء الله دا جنگ به ګټو ٹھیک شو دا وینا خبر نه ده دا د خولې خبر نه ده ان شاء الله دا د حوصله خبر ده او حوصله زمونږ نه دا څوک دا مونږ ته شکست نشي ورکوي ٹھیک شو جزاک الله خوشحالو سے عزتمن شے ستاسو در نوے کمانڈر آئی جی پی سے ہم رغلے دی او انشاءاللہ پا دے ساتھ مونگا ٹول یو یو او انشاءاللہ یو بس انشاءاللہ